منگا دا عدم تشدد خلق یو، منگا غندنه دا جگڑی کوو، منگ پختانه پا خپل خاور ولاړ نه چالوڑی نه راوڑی کوو. منگا دا عدم تشدد خلق یو، منگا غندنه دا جگڑی کوو، منگ پختانه پا خپل خاور ولاړ نه چالوڑی نه راوڑی کوو. دا چا دا دار او زاندان نویری کوو، دا خپل مظلوم اولس خیگڑی کوو. دا قاموالی جذبه چه وپارو نن یاد گیرنا دا بابڑے کوو. ڈاکٹر صاحب دا سو شیرو ندی چھے پختانو جون او جدوجہد نکائے نو بابا ستا پا کتابو نسکائے. دا دا دروغ پا مسلک خلق دے دوی در اختیار پا کتابو نسکائے. ریر خدے مننا من پختانه جون او جدوجہد نہ کئ نو بابا ستا په کتابونو سکئ. داد دروغ په مسلک خلق ته دوی د رختیا په کتابونو سکئ. دو دوی غلام ابن غلام ذهنونه دوی د بقا په کتابونو سکئ. بیا وای د دوی غلام ابن غلام ذهنونه دوی د بقا په کتابونو سکئ. کلم بکی کی ستا ټوپک بکیږي لمبی زما په کتابونو سکئ. او رور چې د خور لاس کې کتاب ولیدو نن وی دا په کتابونو سکئ. رور چې د خور لاس کې کتاب ولیدو نن وی دا په کتابونو سکئ. هغې زما د ژوند کتاب لوستلی اد دنیا په کتابونو سکئ. زما د کور خلکو ته داسې وایي چې دا موسی په کتابونو سکئ. او دا اخیری غزل ټولو ملګرو ته عرض دی چې تاسو کې جبه د سوالونو نشته ځکه یې څوک د جوابونو نشته. خلق وصلون ارماری ڈکوی ما سر زید کتابون نشتا. خلق وصلون ارماری ڈکوی ما سر زید کتابون نشتا. دا سڑے سنگ بے گناہ گرزوی زمنگ وینی پلاسون نشتا. دا سڑے سنگ بے گناہ گرزوی زمنگ وینی پلاسون نشتا. پکلی زان لوچکالی راغلی خار کی مزہ ہم دکارون نشتا. پکلی زان لوچکالی راغلی خار کی مزہ ہم د کارونو نشتا. او د دوی د امن نخانی دغه دی چې دروازې په کورونو نشتا. د دوی د امن نخانی دغه دی چې دروازې په کورونو نشتا. او موسی په ګوره کشمالی کړی دی ماته خخې په دیوالونو نشتا. ډیره زیاته